روپی واخل روپی بیس روپی راول روپی راغلی روپی لاړی روپی نشته روپی سشوی روپی ډیری روپی لگی روپی ختمی روپی ولی روپی استادی روپی دادی روپی دلاس خیر اسخادی روپی گټم روپی خورم روپی لګم روپی واړم روپی واړی روپی واړو روپی کمی دی هم لس روپی کمی دی هم لاک روپی کمی دی کروڑ روپی کمی دی هم ارب روپی کمی دی ردی ټولی دنیا روپی چرته بس یوان شي پچا روپی لگی په جوړ روپی غواړی هم واړه روپی کین روپی پاس روپی راش روپی جمع روپی پټی روپی هر خوا دی چرلټی روپی په ضرورت ډیری کمی روپی لگی غیر ضروری خې سمې روپی لگی په ضرورت ډیری کمی روپی لگی غیر ضروری خې سمې روپی لگی مال روپی تال روپی هر چال روپی نوز بیخی د چا د خیال روپی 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 الحمدللہ مسلمانان یو ایمان لرو برکتہ الحمدللہ مسلمانان یو ایمان لرو برکتہ بس خو که نظر تل په ځان لرو برکتہ نو بیا حلال روپی خکولی روپی پاکی روپی